قرن او غره پیړې چې کومه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د ازما پیړې ده چې هغه صحابه کرام او ثم الذين يلونهم به ورپسې هغه دي چې په دې پسې ورپسې وي چې هغه تابعین دي او ثم الذين يلونهم به ورپسې په درېمه درجه کې تابع تابعین د هغوی پیړې راځي. په دغو کې یو عروة بن زبير رضي الله تعالى عنه ده دا یو ډیر جلیل قدر تابعی ده، بلکې د هغه وو فقهاونه ده کوم چې په مدینه کې غټ غټ فقها تیر شوي، یو پکې عروة بن زبير رحمه الله ده. عروة بن زبير رحمه الله د زبير بن العوام رضي الله تعالى عنه دا غزوی ده. زبير بن العوام رضي الله تعالى عنه هغه مشهور صحابي ده چې اول من استل سيفه في الاسلام، اول نه هغه صحابي ده چې خپل توره په اسلام کې راستري و او د دشمنانو په خلاف باندې د همغه صحابي زید ده او د عائشه رضی الله تعالی عنها د هغه خوري ده او د اسماء رضی الله تعالی عنه زید ده. عروة بن زبير رضی الله تعالی عنه یو ورځ د خپلو دو ورونو سره عبدالله بن زبیر، مصعب بن زبیر او همدارنګ عبدالملک بن مروان مو په حرم شریف کې یو ځای شو. نو هر یو کس خپله تمنا وي ده چې زما څه تمنا ده او بل وی زما څه تمنا ده. عبدالله بن زبیر رضی الله تعالی عنه تمنا دا وه چې زه د حجاز، مکه او مدینه د هغوی والي شم. همدارنګ عبدالملک بن مروان د خلافت هغه تمنا وکړه او مصعب بن زبیر هغه د عائشه رضی الله عنها د فقه او د علم او همدارنګه نور د کوم دغه وخت کوم فطانت او د هغوی تمنا وکړه. او عروة بن زبير رحمه الله ورته ویل چې زه په دغه یو کې هم نه یم، زه د الله تعالی نه دا غواړم چې ما ته الله تعالی فقه راکړي، علم راکړي، نه د مال او د دنیا او نه د ملک او د بادشاهي په قصه کې یم. هماغه چې الله رب العالمین هر یو ته خپله خپله کومه تمنا چې وه هغه یې ورته ورسوله. نو دغه صحابي چې کوم دغه تابعی بلکې دا یو عالم، فقیه، شاعر، ادیب، لکه هر قسم د علم صفات چې هغه ورپکې الله رب العالمین راجمع کړي وو، همدغه رنګه زاهد او تقوادار هم و، صوام او قوام لله تعالی، الله تعالی ته ډیر روژه نیونکي، همدارنګه ډیر په منځونو کې ودرېدونکي، حتی تر دې چې د هغه باره کې راځي چې هره ورځ به یې د قرآن کریم څلورمه برخه لوستله. په یو بل روایت کې راځي چې نه د ورځې نه به یې د قرآن د مخ نه یو ربع تلاوت کو او بیا به یې د شپې همدغه د شپې په منځ کې په یادو باندې برته و. تقریبا نیم قرآن کریم به دې خامخا د الله رب العالمین دغه کتاب لوستو په ورځ کې.